له اپلای دوبۍ څخه وروسته ایر ارابیا هم څه د پاسه 2 کاله ځنډ وروسته افغانستان ته خپل پروازونه پیل کوي چې لومړی پرواز د ایر ارابیا سیستم معلوماتو مطابق د راتلونکي میاشتې مطلب د اولې میاشتې 10 تاریخ څخه پیل کیږي. پرواز په سیستم کې سهار 4 بجې 15 دقیقې شارجې څخه ورکړی دی چې شارجې څخه به په دغه وخت پورته کیږي او کابل کې به 9 بجې 50 دقیقې ښکته کیږي. دوی روزانه خپل پروازونه په سیستم کې ورکړي دي خو قیمتونه یې په خل ډیر ګران دي ځکه چې کچرته وګورو 1115 روپۍ قیمت ورکړی دی. که نور سره موږ پرتله کو اریانا نن سبا 880 درهم قیمت چلیږي. دا د دوبۍ کابل قیمت یادوم د ایر ارابیا شارجه کابل دی ځکه چې ایر ارابیا ټول پروازونه د شارجې څخه کیږي او فلای دوبۍ بیا 900 شاوخوا دی. دغه ترڅنګ کامیر که بیا وګورو هغه 910 شاوخوا قیمت دی. د هغې په پرتله قیمت ډیر لوړ دی خو دا اوس دوی سیستم کې ورکړي دي. ممکن راتلونکي ورځو کې د دې قیمت نور هم ښکته شي. که کله ښکته شو هغې په اړه به زه پوسټ درته وکړم. خو دا ډېر د خوښۍ ځای دی چې یو بل نړیوال شرکت هم په دغه سکتور کې خپل پروازونه پیل کوي. په دې کې دلته دوبۍ کې د خپلو محصلینو او نورو چارواکو څخه مننه کوو چې ایر ارابیا هوایي شرکت دې ته وهڅوله چې افغانستان ته خپل پروازونه پیل کړي. نور هم مسافرو مشکلات الحمدلله ورځ تر بلې حل کیږي. یو څو مین مشکلات چې پاتې دي یو د ویزو دی بل د برېښنایي تذکرو ځکه هغه هم په مشکلاتو کې راځي نن سبا. نور داسې واړه واړه مشکلات هو انشاءالله دا به هم وخت سره حل شي. خو په الحال د ایر ارابیا پروازونو پیل کېدل د مسافرو لپاره ډیر د خوښۍ خبره ده. خو په هغه صورت کې چې ټیکټونه قیمتونه راښکته کړي هسې نه که په همدغه 900 کې رواني بیا خو ډېره پیدا بیا هم څه ده خو کله چې 1500 400 او 600 ته راشي نو بیا به خوند وکړي. که د دې په اړه کوم نوي څه و هغې لپاره خپل ټایم تعقیب کړئ. مننه.